ابن عبدالرحمن نا روایت دی چی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د رمضان د میاشتې یادونه وکړه چې دا هغه میاشت ده چې الله تعالی د هغې روژې پر تاسو فرض کړي دي. نو څوک چې د رمضان روژې ونیسي او د شپې د تراویح لمونځ هم وکړي د ایمان په تقاضا او د ثواب لپاره نو له ګناهونو به داسې وځي لکه په کومه ورځ چې مور زیږولی وي.